ہم جلسہ میں موجود ہیں اور یہاں پر خواتین کچھ کہنا چاہتی ہیں. خواتین کو ہم مبارک بھی دیتے ہیں کہ 2 دفعہ جلسہ ہونا تھا, کینسل ہو گیا. مبارک ہو, آپ کا جلسہ ہو گیا. جی بالکل ایسے ہی ہے, اور یہ جلسہ ہمارے لیے ایک امتحان سے کم نہیں تھا, کیونکہ ہم نے تقریباً 4 کلومیٹر جو ہے نا وہ پیدل چل کے آئے, لیکن خان بلائے اور ہم نہ آئے, یہ کس کتاب میں لکھا ہے؟ تو بات وہی ہے کہ خان کبھی بھی بلائے گا, کہیں بھی بلائے گا, واپس چلے جائیں گے اگر کینسل ہوگا, لیکن آئیں گے ضرور. خان ایک حقیقت ہے اور اس کو جتنی جلدی تسلیم کر لیا جائے اتنا ہی پاکستان کے لیے بہتر. خان صاحب کی آزادی کے لیے آپ لوگوں نے کیا کیا ابھی تک؟ یہ آئے ہوئے ہیں خان صاحب کے لیے, اور ہم وہ لوگ ہیں جو قانون شکن نہیں ہیں, ہم قانون کی پاسداری کرنے والے لوگ ہیں, ہم آئین کی تحفظ کے لیے جنگ لڑنے والے لوگ ہیں. ہم وہ نہیں ہیں جو ڈیل کر کے بھاگ جائیں, ہم وہ نہیں ہیں جو بیک پہ بیٹھ کے کہیں عوام سے چھپ چھپا کے اپنے معاہدے کریں اور نکل جائیں. ہم نے ثابت کیا ہے کہ ہمارا لیڈر دلیر ہے, وہ بیٹھا ہوا ہے, جیل میں بیٹھا ہوا ہے, لیکن اس نے کمپرومائز نہیں کیا. اسی وجہ سے آج یہ عوام اس کے لیے کھڑی ہے. یہاں پہ یقین کریں بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے, اور ہم سب کھڑے ہیں اور 3 گھنٹے سے مسلسل کھڑے ہیں. ادھر آئیں گے, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ 1 منٹ, خان صاحب کے لیے کیا کر سکتی ہے بتائیں. ادھر آئیں, ادھر بتائیں. خان صاحب زندہ باد. جلسہ کیسا ہے آج کا؟ آپ لوگ کہاں سے آئے ہیں؟ اسلام آباد سے ہی آئے, لیکن اسلام آباد والوں کے لیے بھی بہت زیادہ رکاوٹیں تھیں. مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوئی کہ لاہور سے لوگ آئے, پشاور سے لوگ آئے, کراچی سے لوگ آئے. میری دلی خواہش تھی کہ جو لوگ بہت دور سے آئے ہم ایک ریلی کی صورت میں اڈیالہ جیل تک جاتے, اور خان صاحب کو ایٹ لیسٹ ہم مل تو نہیں سکتے تھے, بات نہیں کر سکتے تھے, لیکن اڈیالہ جیل جا کے ایک دفعہ ضرور. بہت شکریہ جی. جی ناظرین, ہم یہاں پر موجود ہیں اور یہاں پر ہم بات چیت کریں گے. چلو جی, گرانی عزت مند عموم کو جلسہ کی موجود دا پی ٹی آئی ٹائیگرز عمران خان سے سر امینہ کا ان کے بغیر تنخواہ بغیر خرچینا ہر جلسہ کے سیکیورٹی انتظامات دا دوی پلاس کی ولی سب باڑائی او تو عمران خان سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا کنا بلو یا کنا نستعین. عمران خان سے قوم دنن تے پاپا جیل کے کنا یو کال تقریباً 14 مہینے جیل کے گزار کړی. دا دې خپل ځان د پرانه دي گزار کړی, دا د مونږ د پر گزار کړی دي. دا او د مونږ امتحان دي, مونږ د عمران خان تر ولاړیو او اخیری چانس پورا ولاړو ته د وینې یو کتره رب کې پاتې کنا ولاړو. پہلے جیل ته تلیو, پہلے جیل ته تلیو, بیا بدو سو پیری جیل ته تللی, یو پر جیل ته تللی ما و هغه لکه 3 څلور ورځې پورې تللی او بیا یو لس کاله مې جیل ته وی په عمران خان پورې انشاءالله زبا انشاءالله اوسې الله دې کورم ته ذمہواریاں دي کنه, او په شهیدانو کې دومره راغلي دي کنه. د خیره تاسو څه وایي؟ یاره مو راغلي تقریبا ناظم ورځ خبر د جلسې نظامات هغه کو کنه لاول هغه ګراوند کې لکه به دې ګراوند جلسې چې څومره انتظامات د موږ خپل کړی د سړي دا او بل خلک راشي خبر ځنې خلک موږ ته به کنسل مو کې خو دې خو کې موږ برداشت کوو. دا پاکستان تحریک انصاف پارټي چې کومه ده کنه دا زمام دا د داستان دا ټول دا دغه چې خلک راځي چې موږ د کنسل مو کې خبره به سکیورټي باندې ولاړې ما او موږ دا خبره برداشت کوو. موږ ته باید زموږ ورور یا خو دې پیسې کنه موږ زموږ ورولي سره اوس تاسو راغله دې کې ولاړې خبره موږ دا د ځان سره وځي په سودانه کوله قسم او قوم لري موږ دا وینم تاسو پورامن پاتې کیږي. موږ پورامن راغلی ان شاء الله پورامن به یو جګړه د سره وکړه ولې ما باندې سبحان واره موږ جګړه ما سره وکړه وای دا چې موږ دنه موږ دا تاسو د پاس نشته دا موږ څنګه برې به دا هغه موجود موږ دا تاسو خدمت وراړو. ماشاءالله تاسو انرجی تاسو خلوص تا او تاسو حوصله تا سلام دے کہیں گے جلسے کے بارے میں. السلام علیکم بھائی جان, میرا نام راشد گجرال پنڈی کا جنرل سیکرٹری کا جنرل سیکرٹری. آج کا جلسہ دیکھ کے مجھے فیل ہو رہا ہے کہ اگلے 1 مہینے سے پہلے انشاءاللہ خان ہمیں ہوگا اور اگلا جلسہ انشاءاللہ ہم خان کی موجودگی میں کریں گے. بہت شکریہ جی ناظرین, ہم یہاں پر موجود ہیں اور یہاں پر بہت بڑا جلسہ ہو رہا ہے. یہ پاکستان کی تاریخ کا جلسہ ہے. میں نے بچپن سے اب تک جتنی ہوش سنبھالی ہے ہم لوگوں نے نون کے جلسے بھی اٹینڈ کیے, پی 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 کے جلسے بھی اٹینڈ کیے. التا کی چمونگا لاڑشو نو التا دا بریانی پلیٹم راشی چرگانم راشی ہر سراشی دے عمران خان پر جلسہ کی دوبو گلاسم سوک نہیں خود عمران خان پر مینا کے دے عمران خان آگا شعور دے کہ آگا پاکستانی عوام تا میلاو شوے. خلق دا ثواب پاندیت رازی, خلق دا خپل ملک دا خاطر رازی, دا خپل قوم دا مستقبل دا خاطر رازی. تاسو گورے پختونخوا فرحات خان لے اجازت را کے دا اللہ پامان خلک پیسې راکړل خو چې موږ سټیج ته ورساو. جی دا راته ووایه تاسو څه خواهشات دي د څه په وجه باندې دلته ډیوټي کوئ؟
دا زمونږ د خان سره ذاتي مینه ده، دا یو جنون دی، جذبه ده. موږ د خان د بار راغلي جلسه د سهار نه راغلي ډم څخه وړي نار او وږي تږي ولاړ یو. دا زمونږ د خوا جذبه ده، د خان سره زمونږ مینه ذاتي، ځکه چې خان صاحب زمونږ د باندې کې د خپل ذاتي ځان د باندې کې نه دی. او بل سهار نه موږ دلته ولاړ خبره د خلکو او د عوام الناس موږ کوم ځای کې خدمت کوو. یو ښځه راغله وسته ما دا خبره کوي ما نه 20 سال ډول نه غلي ما سټیج پر وېسا مال چې زه سکیورټي ته ولاړ ما ما دا نه پیسې د بار نه ملګری دلته ما زه پیسې نه قبلو. نو خو دا 20 پر یاوه 10 پر مال راکړل دغه څه به ډېر خلک راغله، دغه څه به ډېر خلک راغله چې پیسې والا موږ سټیج ته ورسوه. په دې کې ډېر زیات تر حادثات کیږي، ډېر زیات تر اسه خو دغه به کیږي نه. نو موږ سره موږ سکیورټي ته ولاړ موږ یو ذمہ داري خستمو. ماشاءالله د غیرت کار دې کړو. سلام کوم تا ډیر مننه ګران عزتمند وګوره پښتون غږ. السلام علیکم. چلیں کیوں جی گران عزتمند موږ په جلسه کې موجود یو. دا د پی ټی آی ټایګرز د عمران خان صاحب سره مینا کوونکې بغیر تنخواه بغیر خرچې نه هر جلسه کې سکیورټي انتظامات دا د دوی په لاس کې ولې څه غواړئ او د عمران خان صاحب سره په مینا کې. بسم الله الرحمن الرحیم. یا کنه بلو یا کنه تعین عمران خان سے قوم دندن ته په جیل کې کنه یو کال تقریبا 14 مہینے جیل کې گزار کړی. دا د خپل ځان د پرنده د گزار کړی، دا د مونږ د پر گزار کړی دي. دا او د مونږ امتحان دی. مونږ د عمران خان تر ولاړیو او اخیری چانس پورې ولاړو ته یو اخیری د وینې یو کتره رب کې پاتې کنه ولاړو. پهله جیل ته تلو، پهله جیل ته تلو، بیا به خو به جیل ته تللی یو پر جیل ته تللی ما خو هغه لکه درې څلور ورځې پورې تللی خو بیا د یو لس کاله مې جیل ته وی په عمران خان پورې انشاءالله دبا انشاءالله اوسې الله دې کورم ته ذمہواریانې دي کنه خو په شهیدانو کې د دومره راغلی دی کنه. د خیره تاسو څه وایئ؟ یاره موږ خو راغلي تقریبا د دویم ورځ خبره ده، جلسې انتظامات او هغه کو کنه لاول هغه ګراوند کې لکه به دې ګراوند جلسې چې څومره انتظامات ده موږ خپله کړی ده صحیح ده. او بله خلک راشي خبر ځینې خلک موږ ته به کنسل هم وکړي خوا دې خوا وایي که موږ یې برداشت کوو. دا پاکستان تحریک انصاف پارټي چې کومه ده کنه دا زما هم ده او دا ستا هم ده د ټولو ده. دغه داسې خلک راځي چې موږ د کنسل هم وکړي خپله به سکیورټي باندې ولاړ یم خو موږ دا خبره برداشت کوو. موږ ته باید زموږ ورور یې هاخوا دې پیسې که نه موږ زموږ ورورولي سره اوس ته کس راغلی و په دې کې ولاړ یم خبرې دومره دا د لانجې سره وکړي پکې سوکان یې مواله خو سم یې ورته ونه ویل یارې موږ ته دا ویل تاسو پورامن پاتې کېږي. موږ پورامن راغلي انشاءالله پورامن به یو جګړه یې درسره وکړله ولې ما باندې سوکان وارې مو کړی جګړه هم راسره وکړه خو بیا هم وایي دا وه چې موږ دننه پرېږده موږ ته ورته سره پاس نشته دا موږ دننه څنګه پرېږدو بیا د هغې باوجود هم موږ موږ ستاسو خدمت ته ولاړو هېڅ څه هم ماشاءالله ستاسو انرژۍ ته ستاسو خلوص ته او ستاسو حوصلے ته سلام دی. څه ویل غواړئ جی؟ پشتے نہ بھول مڑا. کیا کہیں گے جلسے کے بارے میں؟ السلام علیکم بھائی جان، میرا نام راشد گجر ہے، میں پنڈی کا جنرل سیکرٹری کا جنرل سیکرٹری ہوں. آج کا جلسہ دیکھ کے مجھے فیل ہو رہا ہے کہ اگلے 1 مہینے سے پہلے انشاءاللہ خان ہمیں ہوگا اور اگلا جلسہ انشاءاللہ ہم خان کی موجودگی میں کریں گے. بہت شکریہ جی. ناظرین ہم یہاں پر موجود ہیں اور یہاں پر بہت بڑا جلسہ ہو رہا ہے. یہ پاکستان کی تاریخ کا جلسہ ہے. میں نے بچپن سے اب تک جتنی ہوش سنبھالی ہے ہم لوگوں نے نون کے جلسے بھی اٹینڈ کیے، پی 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 کے جلسے بھی اٹینڈ کیے. التا کے چمونگا لارشو نو التا دا بریانی پلیٹ ہم راشی چرگان ہم راشی ہر سے راشی دا عمران خان پر جلسے کی دوبو گلاس ہم سوک نہیں خود عمران خان په مینا کې د عمران خان هغه شعور دی چې هغه پاکستانی عوام ته میلاو شوی. خلک د ثواب باندې راضي، خلک د خپل ملک د خاطر راضي، د خپل قوم د مستقبل د خاطر راضي. تاسو ګورئ پښتون غږ فرهاد خان له اجازه راکړئ د الله په امان.